Cosa? Disabil pe le sara? Na na di sara bin. Di num sara ho. Ha. Oni sa? हाँ सो बोली चाहिए बच्ची गुड़ ऑफ करी करना था गाड़ी बंद करो हाँ तो जा रहे हैं हाँ गाड़ी हो बिल्कुल सच कोई ना बेटा बच्ची राड़ी वालू जी मत बिया भाई देवोस मेरे गुड़ी देखा ना सरा सरावान है ना धन लड़शी वाया और तानो ना माला हमने अपनी कोर देखा ना ना बस वो हम सिर्फ ये जगह पूरे हैं प्रॉपर्टी ये प्राइवेट का ना दाम उसको पर वाह सर भी पूरी दे फ्री दिवले बे ना जगह प्रॉपर्टी से कपट लड़शी तो ना वास्तविक नहीं दी अरे वापस लड़ ला नो हां बाहर बार बार ले से ना दन होने से ले आ बिल्कुल लगा था ना दन नहीं से ले हां आगे यूं गेट दर तो बंद कर गेट तो से कम ना ना आ गई ता ता पोस्ट का तर कौन पूरी ले वर्षा में ना उसे यार अरे उसे के सही जगह ले मरा सही जगह निकला आलम आया हूँ दिमाग क्यों पूरा दिमाग के सही में था हाँ दिल तो दे हर सक गधा ना और पूरी खुदी खा उस सही जगह क्या है सही को सही हाँ तो बहुत खुला आओ चार पर क्यों पूरा Only here, yeah. Just we can't go further. That's a pretty lot. I need to have poor is a poor. I can't get a hand. I got a zoo side. People, Luigi, what the machine? Oh, the upper kid was I. उस दिन नाराज ही बड़ा लुई लुई मीनारी भी करे सवे और तो दिन न लड़ ना वो रुके से तो ज़्यादा ख़ैम दर तो सब वो रुका क्या ना डोर ना बदन ना लड़ सी राजा जो डोर ना दन और सी नुबे जा क्या ना तो और खुशा दन ना क्या ना अबल डोर खुलाओ का अबल डोर खुलाओ का ना ना लॉक नहीं है डोर खुलाओ का दादा डोर खुलाओ से और मल करो इस तलुई जुमात ते बरे माशाल्लाह
تاسو ته خیم لغونه ما چې تاسو هم پکې لغونه وګرځوم دې جومات کې لغونه چکر ولګوي مونږ سره دا وګوره بره څومره مزیدار دغې وله کړی دی بره و کولی دغه دی کارپېټ ته وګوره کارپېټ او بره دغه سیمې لګولی دی وګوره سوره په کوم انداز کې د کارپېټ کلکاري کړې ده امام ځای دی محراب جوړ لې وګوره چې د کارپېټ دا دغه در ته وښیم وګوره ده څومره زبردست نه نو په جومات کې وګرځوم جومات کې لمونځ کوي که نه دې طرف نه ده دا اوس دا ګمبد یې وښیم زبردست خو دی که نه وګوره کارپېټ سره چې کوم دی نو څه برابر دا بالکل دا وګورئ زبردست کارپېټ کړی سپ یې پکې جوړ کړی دی مست سپونه لین هم پکې جوړ کړی دی خو کارپېټ یې بالکل زبردست ماسکی والا کارپېټ لې ډېر زبردست دغه ورکړی دی او دا وګوره ګلکاري پکې کړې ده دې ځای جوماتونه وایه بس مزیدار دي دا مې درته دن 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 نه پوشن نه دا مې درته دن دن نه ځای وښو او اوس پهیې درته بهر بهر ځای وښیم دا اوس دې ډور نه دې ډور نه چې اوس دنه بهر کېږي که نه دا ډورونه دي بله ډورونه یې جوړ کړي دې نه بهر کېږي او هغه هم داسې جوړ کړي درانه ډور وګورو درون ډور یې ښایسته هینډل یې وره وګوره دا هینډل یې څومره مزیدار دی وره وګوره که نه ملګرو تاسو ته زه څه څه ښیم جوماتونه هم درته نن ښیم چې جوماتونه صحیح کوي په دوبۍ کې دا وګوره لوی جومات دی ماشاءالله ماشاءالله او دلته د جوماتونو کمی نشته چېرته موس کول غواړې نو بس چېرته نا چېرته بس په لس قدمه کې درته جومات میلاو شي دا وګوره بل ډور دی دا بل ډور اوپن کا دلته برانده ده برانده هم تاسو ته ما وختي کولې وه که نه او اے سی پکې لګېدلې اے سی چې کوم دی نو هر ځای کې ښه یخ یخ اے سی پکې لګېدلې او دې کې پکې اوبه هم پرتې خو دا زما حل لږ جوړ بند پروت دی راته ښکاري بند پروت ته دا پکې دن نه پکې جدا د وضو ځای بهر پکې جدا د وضو ځای دی خو دا بهر اوپننګ ایریا کې د وضو ځای دی او ټوایلټ پکې دن نه وي دن نه پکې د وضو ځای هم شته بهر هم شته ډېر لوی جومات دی خو دا خو تاسو ته هسې هغه خو ما چې ورکړه چې جومات صحیح کوي چې په دوبۍ کې جوماتونه څنګه یې ورکړي مسجد موسک دا وګوره اوس دلته نه مې تاسو صحیح کوي دا غټه مینارې ده ځای چې تاسو صحیح پوهېږي هلته کې ټوایلټ دي او دغه دي هر څه دي او دا وګوره ګېټ ګېټ یې ولې کوم انداز کې جوړ کړی دی ګېټ
घट घट हैंडल वाला गेट है, मजेदार। ध्रुन गेट है, ध्रुन